د ساور ټي وي ټول کتونکو ته زما له خوا نه سلامونه. جاوید شاه درمان یم او دا غزل دې تاسو ته ډالۍ وي چې هر سړی پړ دې په خپل وس راشه. هر سړی پړ دې په خپل وس راشه، مطلب مې دا دی چې واپس راشه. هر سړی پړ دې په خپل وس راشه، مطلب مې دا دی چې واپس راشه. خدایه دا خلک چې تا څنګه هېروي، ما نه هېرېږي نه یو ورځ. دا بیا وایي خدایه دا خلق چې تا څنګه هېروي، ما نه هېرېږي نه یو کس راشه. زه د خپل کلي د جرګو سړی وم، زه د خپل کلي د جرګو سړی وم، مینې دې سپک کړم لکه خس راشه. زه د خپل کلي د جرګو سړی وم، مینې دې سپک کړم لکه خس راشه. زما د خولې په خندا مه تېروزه، دننه ټول یمه تس نس راشه. زما د خولې په خندا مه تېروزه، دننه ټول یمه تس نس راشه. ستا مجبورو باندې دې اور پورې شي، نور نه پوهېږمه خو بس راشه. بیا وایي ستا مجبورو باندې دې اور پورې شي، نور نه پوهېږمه خو بس راشه. تا یادوم خو راته نه یادېږي، مازغه بیخي مې دې ګنګس راشه. تا یادوم خو راته نه یادېږي، مازغه بیخي مې دې ګنګس راشه. درمانه خلک دلته ټول مین شول، درمانه خلک دلته ټول مین شول. اوس محبت شو مقدس راشه. هر سړی پړ دې په خپل وس راشه، مطلب مې دا دی چې واپس راشه.